نه السلام علیکم ګران شاګردانو الله دې وکړي چې روغ جوړ به یاست. راځه د نن سبق ته. د نن سبق چې دی هغه بیا هم په انګلیش کې بنیادي خو ډېرې ضروري جملې. دا سیکشني اسانه جملې دي خو دومره زیاتې ضروري دي په انګریزي سپیکینګ کې د دې جملو څخه موږ هېڅ چاره نه لرو ځکه یې زده کول ضروري دي. که موږ دا جملې زده کړو زموږ به انګریزي بولچال سپیکینګ خبرې به داسې زده یي لکه اوبه څښل داسې به راته اسانه وي. راځئ تاسو په ډېرې ښایسته جملې زده کړئ په دې ویډیو کې. Your method was wrong. Your method was wrong. ستا طریقه غلطه وه. Whom did you give me my wig? Whom did you give me my wig? تا زما بسته چاته ورکړل. Don't say such a thing. Don't say such a thing. داسې خبره مه کوه. think خبره ته وایي، کار ته وایي، شي ته وایي. What actually happened? What actually happened? په حقیقت کې څه پیښ شول. Be lenient with the children. Be lenient with the children. د کوچنیانو سره نرمي کوه. lenient معنا رحمدل، مهربان، زړهسواند. I will do it myself. I will do it myself. زه په خپله کوم، زه به په خپله وکم، یعنې یو کار. Please oil my hair. Please oil my hair. مهرباني زما سره غوړ که. oil غوړی ته وایي او سر غوړولو ته وایي. لاس پښه یې غوړول د بدن. This may be true. This may be true. دا کېدای شي رښتیا وي. He did it alone. He did it alone. هغه دغه کار یې کډ وکړ. دغه یې یوازې وکړ. Is it really difficult? Is it really difficult? آیا دا رښتیا مشکل دی؟ دا رښتیا ګران دی؟ یعنې یو کار ته کار شي. Who pushed you? Who pushed you? ته چا پورې وهلی؟ He has no one. He has no one. دی هیڅوک نه لري، یعنې هیڅ قریب یې نشته. She saves money. She saves money. هغه پیسې سپموي، بچوي، بچت کوي. She is badly hurt. She is badly hurt. هغه بده خوږ ده، بده زخمي ده. She is hanging clothes. She is hanging clothes. هغه کالي ځړوي، یعنې کالي یې راځړوي چې وچ شي په تار باندې. Whose fault is? Whose fault is? د چا قصور دی؟ Only he knows. Only he knows. خالي دی به خبر دی، یوازې دی په پوهیږي. Don't make excuses. Don't make excuses. بانې مه جوړوه. Excuse عذر ته هم وایي، بانو ته هم وایي. What did I do? What did I do? ما څه کړي؟ ما څه کړي دي؟ ما څه وکړ؟ At least try. At least try. لږ تر لږه، کم سے کم کوشش خو وکړه. The matter resolved. The matter resolved. مسله حل شوه، ستونزه هواره شوه. Don't do hurry. Don't do hurry. تلوار مه کوه. نو ګرانو شاګردانو دا و زموږ د نن سبق چې هغه په انګلیش کې بنیادي خو ډېرې ضروري زیاتې استعمالېدونکې جملې ولې. په دې سره خپل سپیکینګ مضبوطه کړئ. الله حافظ.